أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم حرف يا تريسيش توي نو څنګه چې په ابتدا کې ویل شي وي چې د ټکو یا د تورو داسې جوړه چې سمانا یا مفهوم ورکوي هغه ته حرف وای ٹھیک ده یعنی حروف تهجی شو یا الف با شو دا غوی داسې جوړخ چې یو پورا پورا مطلب ورکوي نو هغه سیستم موږ یو ټکی وایو یا یو حرف ته وایي ٹھیک ده توري مبارک موږ ویلو په ابتدا کې چې الف با تا چې کم دي ته موږ توري وایو خو دلته کې د تورو نه مراد به موږ دغه الف با نه وایو دلته د تورو نه مراد هغه حروف به وي چې په خپل سمانه نه ورکوي خو د نورو حروفو سره چې یو ځای شي نو د جملې مطلب پوره کوي یعنی مثال په تاسو ووایئ چې زموږ سره حروف چې کوم دي که نه یعنی توري چې کوم دي نو تورو کې زموږ سره څه الف با دي ټیک ده الف با دا دي او د دې نه علاوه څه توري چې کوم دي هغه موږ څه حروف ته وایو خو هغه حروف چې هغه یوازې څه مطلب نه ورکوي خو چې کله هغه د نورو ټکو سره یا د نورو حرفونو سره یو ځای شي نو هغه بیا یو کمپلیټ سینس ورکوي یو مکمل پیغام ورکوي مکمل مطلب ورکوي نو هغې ته بیا موږ څه وایو دا توري دي لکه مثال په توګه باندې پشو کیشو تریشو دا داسې ټکي دي چې که تاسو وګورئ نو یوازې په څه مطلب نه ورکوي داشان کې یوازې څه مطلب نه ورکوي داشان ترې یوازې څه مطلب نه ورکوي څو پورې چې دا په جمله کې نه راغلي د دې توره بل هاشې قسمونه لري ډېر شې قسمونه دي د تورې اوس به مونږ د دې اتیش قسمونه مطالعه کوو په اتیشو قسمونو کې اولنی قسم چې دی هغه دی د حروف جار یا د جار توره د جار توره څه ته وایي دا تورې په جمله کې د حروفو منځ کې ربط پیدا کوي او د دوو ټکو یا یو بل سره تعلق څرګندوي د دوو ټکو په آپس کې ربط پیدا کوي او د یو بل سره تعلق ښایي چې د یو او د بل په آپس کې څه تعلق دی دا تعلق د قربت یا د لریواله کېدای شي یعنې د نږدېوالی او د لریوالی دا تعلق هم کېدای شي د پور تخکته کېدای شي د طرف کېدای شي یا د ماخذ کېدای شي ٹھیک ده یعنې دې لحاظ سره چې کوم دی او څه نور هم داسې دغه کېدای شي تعلق لکه کتاب په میز پروت دی نو د کتاب او د میز په میز کې تعلق ظاهرولو دپاره دا پټک استعمال شوی دی ٹھیک ده چې دا په دې ټیم کې دا ښایي چې کتاب گویا د میز له پاسه پروت دی صحیح د میز لاندې کتاب پروت دی نو د میز او د کتاب دلته کې د لاندې چې کوم دی دا یو ټکی دا ټکی د میز او د کتاب په میز کې ربط جوړي او ورسره دا هم ښایي چې دا میز او د کتاب آپس کې څه ریلیشن دی څه تعلق دی نو میز لاندې دی د کتاب نه سوری میز لاندې د میز لاندې کتاب دی نو کتاب لاندې دی د میز د کوټې شاته باغ دی ٹھیک ده او شاته دا داسې ټکی دی چې د کوټې او د باغ په منځ کې تعلق ښایي چې د دوی په آپس کې څه تعلق دی یعنې پریپوزیشن چې کوم دي تاسو ته خیال کړئ په انګلیش کې موږ وایو کنه ما هغه له دعوت ورکو ما هغه له دعوت ورکو دا له دا ټکی دلته کې چې استعمال شوی دی د په دې جمله کې د هغه او د دعوت په منځ کې تعلق جوړوي هغه د زمانو راسې په بهر دی هغه د زمانو دلته کې دا د ټکی هم دی دا هم یو توره ده بهرحال دا موږ د دې بل قسم نه وروسته وایو زمانو راسې په بهر دی نو دلته کې دا پچ دی په دې ټیم کې حروف جار کار کوي ځکه چې دا د هغه او د بهر په منځ کې تعلقات ښایي دغه شان کامیابي څه ده خو د اور نه تیرېدل دي کامیابي څه ده خو د اور نه تیرېدل دي نو دلته کې دا نه ټکی چې دی دا یو ٹھیک ده که نه دا د هغه یعنی د کامیابی ٹھیک شو که نه او د اور د دې په منځ کې دغه ښایي چې څنګه غوندې کامیابی او اور ٹھیک ده یعنی کامیابی مثال داسې دی لکه ووایه چې د اور نه تیرېږي ٹھیک ده اور کې تیرېږي نو کې ټکی چې کوم دی لکه څنګه چې موږ ان او ان ټو او ترو په انګلیش کې استعمالو نو دلته کې د کې ټکی لږ سټټک دی ولاړ دی ساکن دی او نه ټکی چې دی د دې نه مطلب دا دی چې یو څیز په روان حالت کې دی ٹھیک ده ډنډ د کبانو نه ډک دی
ډنډ د کبانو نه ډک دی نو د کبانو او د ډکوالي په منځ کې ریلیشن ښی نه ٹھیک ده ډنډ د کبانو نه ډک دی نو دا هم زموږ سره څه شی دی د جا توره ده دوم قسم زموږ سره چې کوم تورې دی هغه دی د علت تورې دا تورې په دوو جملو کې د وجې او د نتیجې په ربط پیدا کوي یعنی وجه او د هغې نتیجه کاز اینډ افیکټ کاز اینډ افیکټ ریلیشن چې دی هغه موږ هغې ته موږ د علت توره وایو چې کله یوه جمله د دویمې جملې د دویم وجه یې ټیک دی که نه چې کله یوه جمله د دویم وجه یې څه شو لکه ځکه چې ولې چې چونکې د دې وجه د دې قبله نو دا ټکي چې داسې دي چې دا د یوې جملې د بلې جملې سره داسې تعلق راولي چې یوه جمله د جملې یوه حصه چې کوم ده د بلې حصې تابع یي یا د هغې وجه یي ټیک شو که نه کرونا وبا ده ځکه تعلیمي ادارې بندې دي نو ځکه دلته کې دا ټکي چې کوم راغلی دی دا ځکه دا د دې جملې د دوو مرکباتو د دوو حصو تړون کوي کرونا وبا ده یو خپله پوره جمله ده دې خوا تعلیمي ادارې بندې دي یو بله جمله ده ځکه ټکی چې دی دا اخی چې چونکې دا اولنی کار دی نو په دې وجه باندې دا دویم کار دی ټیک شو که نه چونکې کرونا ده نو په دې وجه باندې تعلیمي ادارې څه دي بندې دي لہٰذا دا کاز افیکټ ښیي سیمیلرلی مونگا چی هم استعمال والا شو لکا محنت کوا چی کامیاب شی محنت کوا دا زان لیو دا غدی او کامیاب شی دا زان لیو مرکب دے نو دا چی دا ایدوان تڑی گوئے کتا محنت او کو نو تبا کامیاب شی ٹھیک شو کنا خا کل چی دا علت توری دا جملی پا اولا کی راشی نو دا جملو ترمیانا کاما یعنی وقفه کاما چې موږ وایو انګلیش کې هغه لګول کیږي یا پنو باندې تړل کیږي یا وت بیا موږ سو نو ټکه پکې مینس کې ولګو ٹھیک شو غنه لکه موږ وایو زکه چې کرونا و بعد نو بیا کاما تعلیمی ادارې بند دي سوګتا سوګتې شي چې موږ په دې کې علت تاګه چې کوم دی هغه مخ تر اوسه زکه موږ مخ تر اوسه لکه چې کرونا و بعد کاما تعلیمی ادارې بندې دي یا که دلته کې تاسو کاما نه لګوئ نو بیا به داسې لیکئ ځکه چې کرونا وبا ده نو تعلیمی ادارې بندې دي نو دا نو او ځکه چې د جملې په اوله کې د علت توره راشي نو بیا نو سره موږ هغه د ده کنسیکوینس چې کوم دی هغه موږ د دې وجه چې کوم ده هغه موږ د دې افیکټ چې کوم دی اثر هغه موږ په نو باندې ظاهرو ٹھیک شو که نه دغه شان دې چې محنت وکړي نو کامیاب بشي ٹھیک نا لہذا دا زمو سرا دو قسمو شو دا جار تورا او دا علت تورا په دې پسې دریم قسم زمو سره دی د عطف تورې دوه ټکي مرکبونه یا جملې یو ځای کوي او دا سې ښکارا کوي ګویا چې دا یو دی صحیح ده یعنی دوه ټکي هغه داسې یو ځای کوي او زیاتره دغه ټکي چې کمی یا خو پوره جمله یا مرکبی او یا صرف چې کوم دی اسمونه دوه اسمونه هم یو ځای کوي لکه موږ وایو او ټیک ده پلانې دغه شانتې او ټکی شو دغه شانتې سره ټکی شو دغه شانتې سچې او بیا هغه جمله او هم دغه شانتې ورسره یو داسې ټکی دی دغه شان لا سچې او بیا هم دغه لاسه چې دغه هم ټیک ده که نه او صرف هم یوازې موږ استعمالولی شو نو دا د عطف تورې دي مثال اسلم او جنید دواړه ناجوړه دي دلته کې اسلم او جنید ټیک ده که نه او ټکی څه چل کوي دلته کې دا او حروف عطف دی چې دې دوه اسمونه آپس کې تړي او د هغوی یو مطلب ښکاره کوي چې اسلم او جنید ګویا چې یو یونټ شو دغه شانتې که د سره خبره موږ وکړو نو د کمپیوټر سره مې کتابونه هم ورته ډالۍ کړل ټیک ده ډالۍ مطلب تحفه مې لور کړه نو د کمپیوټر سره دلته کې کمپیوټر سره مې کتابونه یعنی کتابونه او کمپیوټر یو ځای کول د پر دلته ټکی سره استعمال شوی دی ټیک ده که نه لکه دلته کې موږ داسې هم لیکلی وی چې ما کمپیوټر او کتابونه ورته ډالۍ کړل نو هم بټیکو
خو سرا په پښتو کې یو حروف عطف دی چې په دې باندې مونږه دوه مرکبونه یا دوه اسمونه چې کوم دي هغه مونږه سکول شو یو ځای کول شو. سیمیلرلی که مونږه دا بل ګورو چې او هم چې بیا سره حروف یا هغه جمله څه چې او بیا دغه هم نو د دولت څه چې عزت هم خوړ یوړو ٹھیک ده. نو دولت څه چې ګوره چې کله مونږ دلته وایو چې پلانې څه چې بیا مخکې مونږ د هغې هغه کمټکه چې هغه ولیکو او مخکې هم ورسره ولیکو نو دا څه چې او هم چې کوم دي دا مشترکه طور باندې دا حروف عطف دی ٹھیک ده. چې کله جمله کې دا داسې غونې سچویشن کې راشي چې یو څیز څه چې بل څیز هم نو مطلب دا دی چې دي دواړه څیزونه نو دوی هم تړل کوي د دوو څیزونو په منځ کې. سیمیلرلی سائنسی مطالعه خدا خو ورسره ورسره دینی سبق هم وایي صحیح ده. ورسره ورسره دینی سبق هم وایي نو دلته کې ورسره ورسره یو داسې حروف عطف دی چې د دې جملې دوه حصے دوه مرکبات یا دوه کلازونه چې کوم دي هغه څه کوي هغه یو ځای کوي. سائنسی مطالعه خدا خو ورسره ورسره دینی سبق هم وایي دا چې دی دواړه یو ځای کوي. غریبانان څه چې مالدار هم زورګي کوي زورګي مطلب فریاد کوي ٹھیک ده. نو غریبانان څه چې مالدار هم نو څه چې او ګوره دا دی څه چې او بیا مخکې ورسره بل ټکی او بیا وروسته ورسره هم بالکل د پورتنی مثال په شان سچی او هم یو بل وضاحت دلته کې وشو دی مثال سره. پروفیسران هم شاگردان په دې مهم کې حصہ اخلي. پروفیسران هم شاگردان کله چې هم ټکی هم حروف عطف په یو دسی حالت کې راشي نه دی مطلب دا دی چې اولنی هم او دویم هم نه پروفیسران او شاگردان په دې مهم کې حصہ اخلي نو هم یو ټکی چې کوم دی په ځی وخت کې د حروف عطف په تور باندې استعمالیږي او دی بالکل د او مترادف دی. اولنی ټکی ته معطوف علی ہوئی او دویم ته معطوف ہوئی کله چې دې څنګه جمله اولی کله شي نو په دې کې چې کوم اولنی حصہ راشي د حروف عطف نه مخکې چې کوم حصہ یې هغه ته معطوف علی ہوئی او چې کوم داغه نه ورسته ټکی یعنی شاگردان دلته کې هغه ګوره نو ته مونږ معطوف وایو. دا شین تاسو وګورئ چې اسلم څه شی دی اسلم په دې ټیم کې معطوف علی دی او جنید چې دی هغه په دې ټیم کې معطوف دی. کمپیوټر سره سره مې کتابونه نو کمپیوټر په دې ټیم کې معطوف علی دی او کتابونه چې دی هغه سدي معطوف صحیح شو. ها سلورم قسم زمو سره چې دی هغه د پښتنې تورې د پښتنې تورې سری دا توری په جمله کې د سوال تپوس یا د پوښتنې د پاره استعمالي کله چې په جمله کې مونږ د چانه سوال کوو تپوس کوو یا مونږ پوښتنه کوو چې هغه نه مونږ جواب متوقع کوو نو هغه تورو ته به مونږ د پوښتنې تورې وایو صحیح شو. نو د پوښتنې تورې چې دي هغه کې مونږ د یو دغه نه دته حروف استفهام وایي حروف استفهام وایي او په دې کې مونږه د چانه د سسیز تپوس کو او دا ټکی زمو سره لکه سوک شو ټیک دا سوک چرتا ولی چا کوم کوم ځای د چا سو کلا څنګه سرنګي سومرا سو وخت وغیرہ دا ټول جدید دا د حروف استفهام دي یا د پوښتنې تور دي. مثالونه په توګه تاسو ګورئ لکه کتاب چا وشلو کتاب چا وشلا اندل تک چا ٹکے چ دے دا سکی دا پدی جملہ کی د سوالیا کار کئی او دے د دی جملے نا سوالیا جملہ جوڑی او پدی کی تپوس کی گی چدا کار چا و کو کتاب چا وشلا د میز لان دی سوک ناس دے صحیح شو. میز لان دی سوک ناس دے نو سوک ٹکے دل تک پتوری استفام یا د پختنے توری استعمال شوی دے. تب اس وقت رازی څه وخت دلته کې څه کوي څه وخت دا یو داسې ټکی دی چې د یو ځای باندې د یو دغه نه تپوس کوي سوالیه جمله جوړوي. استاد درته څه وایي هغه د زمانې هغه د زمانو راسې کوم ځای دی اشانتي کامیابی څه ده او ډنډ کې کبان ولې نشته نو دا ولې شو څه شو کوم شو یا کوم ځای شو ټیک ده که نه یا سشو سوخشو د ټول د سټیک دي چې په دې باندې مونږه په جمله کې د یو سیز بارکه تپوس کولای شو
نو دغه ته مونږه حروف استفهام یا د پوښتنې توري وته وایو. پنځم قسم زموږ سره دی د تردید توري. تردید د دې دغه نه پته لګي د دې لفظ د دې معنی نه پته لګي چې په دې کې څه شی څه ختمول څه لری کول دي. دا توري په دوو جملو کې د یوې د خوښولو او د بلې د رد کولو دپاره استعمالېږي. دا هغه توري دي چې په جمله کې کله راشي د جملې به دوه حصې ضروري. یوه حصه به د دې د وجې څه کېږي رد کېږي او بله حصه به اخیستې کېږي. ټیک ده. په یوه جمله کې دوه عملونه کېدای شي چې کله پکې د یو د انتخاب وویلی شي نو بله حصه یې رد کړی شي یا یې تردید وشي. نو دا دې ته تردید توري وایي. لکه مثال تاسو اکثر به لیدلي مونږ یا دا وکړه یا دا وکړه. دغه شان دي څټکې وایو بیا خو بیا نه. دغه شان خوا دا یا دا خوا بیا ټکې بیا خوا دغه شان ګنې شو کشو. نو دا ټول ټکي چې دي دا مونږه د تردید په توګه باندې استعمالو. اتوار یا د جمعې په ورځ راشه نو په دې کې مونږه څه وایو چې په دې دواړو کې د یو انتخاب وکړه. اتوار یا د جمعې په ورځ باندې راشه لهذا په دې دواړو کې مونږ وته ویلې چې د یو تردید د یو رد به کوي. یا د به اتوار رد کوي نو جمعه به تقبلی یا به جمعه رد کوي نو اتوار به قبلی. اوس مخکې مونږ د یا خبره کوو یا به اخري که کری یا به کامران شي. نو یا باندې هم مونږ په جمله کې چې کله دوه پیرې یا راشي یا یوازې یا راشي ټیک ده. نو هم لکه دا وګوره دا بل مثال دی په جهان د ننګیالو دي دا دوه کاره یا به اخري که کری او یا به کامران شي. نو دلته کې مونږ وایو چې یا خو به که کری خوري او یا به چې کامران شي په دې دواړو کې به یوه وي. دغه شان دې ډوډۍ به خوري خو خبرې به نه کوي ٹھیک ده کنه. نو په دې کې د خو ټکی په دې ټیم کې سیل کړی دی په دې جمله کې د چوایس خبره کړې ده. په دې جمله کې د پاسیبل ویز آف اکشن خبره کړې ده چې که ته روټۍ خوري نو خبرې به نه کوي که چېرې خبرې کوي نو روټۍ به نه خوري. دا دې امپلایډ خبره ده. دا د دې نه ماخص خبره ده. صحیح ده. خوا دا وګورئ خوا که محنت کوي او که نه امتحان خو به ورکوي. نو خوا یو داسې ټکی دی خوا که چې دا مونږ د جملې په اوله کې داسې ولګو په منځ کې بیا مونږ کامه ولګو نو په دې باندې مونږ د دوو جملو د حصو د رد کولو او د قبلولو تفرق کولی شو. لکه خوا که محنت کوي او که نه محنت کوي او که نه امتحان خو به ورکوي ټیک ده. نو که محنت کوي نو هو او که نه کوي د دواړو کې چې کوم دی ورته مونږ دا کولی چې یا به کوي یا به نه کوي. بل وګورئ خوا خوا دوه پیرې چې خوا راشي نو خوا پیدل ځي خوا ګاډي کې خوتل غواړي ٹھیک ده. خوا پیدل ځي خوا گاڑی کې. نو دل هم دلته کې تاسو کته شي چې خوا پیدل ځي خوا گاڑی کې مطلب دا چې ته په گاڑی کې ځي یا په پیدل ځي تاسو سره چوایس دی. کار کاوه غني کور تزا دلته کې غني چې کوم دی بتوري حروف تردید راغله دي چې دی وی چې یا خو کار کاوه او یا کور تزا ٹھیک ده. زی او کنه زی او کنه زی ستا مرزي ده ٹھیک ده کنه. زی او کنه زی نو په دې اخیره کې تاسو وګورئ زی او کنه نزی چلو کو دا او کنه دې دوانو ټکو چې کوم دې د حروفی تردید کارو کو چې زی او کنه زی زی او کا او ک پورې ځکه چې نزی نو بیا دې دغه حصہ ده کنه. نو دا او هم موږ ویل شو چې او چې دا بعض وخت کې د حروفی تردید کار کولای شي. ښه بل زمو سره قسم دی د استثناء توري. د استثناء توري څه ته وایي؟ دا توري د یو مجمع یا د شراکت دارۍ نه یو یا یو څو سیزونه بیلی یعنی د ګروپ نه د ټولګي نه یو کس څه کوي هغه ته مستثنا کوي ٹھیک ده. لکه مطلب دا دی چې زمو سره یو ټولګي دی په هغه ټولګي کې زر کسان دي پای کې موږ یو کس ته مستثنا کوو چې دا پکې نه ٹھیک ده کنه. د یو کار نه سکسان یا سیزونه مستثنا کول گویا چې په دې نورو سیزونو کې دا څه سیزونه شامل نه دي ٹھیک ده. دا حروف دا دي علاوه شو بغیر شو بی شو لیکن شو مگر شو ما سیوا شو ولی شو وغیره. مثال په توګه باندې د شاهزاده نه علاوه نور ټول ګڼ کپان دي ستاسو شاهزاده نه علاوه نور ټول ګڼ کپان دي یعنی علاوه ټکی په دې ټیم کې څه کوي علاوه په دې ټیم کې شاهزاده د ټولو نه بیلی
نو شہزادہ ستاسو د کلاس د ټولګي نه سکی بیلی چې په دغه ټولګي کې شہزادہ نه دی شامل او داس نور برقی ګڼ کپان یې د مهنت نه بغیر جون په جوندانه د مړی برابر وي د مهنت نه بغیر جون په جوندانه د مړی برابر وي نو د مهنت نه بغیر یعنی هغه جون چې په هغه کې مهنت نه وي جون کې نور بډیر شی سونه وي خو مهنت پکې نه نو مهنت ته مونږ مستثنا کو د جون نه یعنی مهنت ته مونږ سکو اکسټریکټ کو هغه ته مونږ اوباسو بلا عشق کم عیب کم هنر دی ٹھیک دا رحمان بابا شعر دے بے لا عشق کم عیب کم هنر دے مخبل عیب او هنر نا عشق اباسی ٹھیک دا یعنی عشق چې دے هغه د خپل عیب او د خپل هنر نا اباسی نو دا شانتی هغه محنت کوي لیکن استقامت پکې نشتا هغه محنت کوي لیکن استقامت پکې نشتا لیکن پدې ټیم کې هم بتوري حروف استثناء راغلي دي چې دا هغه محنت کی استقام نشته دی ٹھیک ده نو استقام ته مونږ ایکسټریکټ کو هغه ته مونږ جدا کو دا غلا محنت نه ټول راغلی وو مگر زپ کې نو نو دا مگر ټکه دلته کې چکی د دغه ټولې پېړ نه نه د دغه ټولې مجمع نه د دغه ټول ټولګی نه ما لري کې چې زپ کې نو ما سیوا د علی نه ټول حاضر نو اوس ما سیوا ټکه دلته کې راغله ده ما سیوا د جمیل باول کې راغله ده چې بای د علی نه علاوه په دغه ټولګي کې ټول کسان وو نو علی تی لري کې د ټولګي نه ټول موجود ولې ته پکې نه وي نو ولې ټکه چې کم ده هم بازه وخت کې زموږ سره د استثناء په توګه استعماليږي او د یو ټولګي نه د یو کس د لری کولو عمل کوي دین لوازم زموږ سره بل قسم ده اووم قسم ده د اضافت توري د اضافت توري دا توري په جمله کې د یو سیز ذاتیت یا نسبت خای چې دا سیز د چا ده ټیک ده کنه چې دا سیز د چا ده لکه دو ستاشو دشو ستاشو زماشو میشو موشو وغیرہ حروف اضافت دي لکه مونږ وایو کنه د اسلم کتاب نو دلته کې د کتاب او د اسلم په منځ کې د دټه کې چې کندې د خپل ولی یا ذاتیت شروع کوي چې کتاب د اسلم زما شرط دچا تنظیم مو کمزور دی تنظیم دچا نو دا هغه ټکی دی چې دا د یو سیز د بل سیز سره د خپل ولی تعلق شو کوي چې دی دچا دی ټیک ده کنه دین له وزمو سره اتم قسم چې دی هغه د شرط او د جزا توره شرط او جزا شرط و جزا کله چې یو کار په بل کار باندې موقوف وي او د اولنی کار د نه کېدو د وجې د دویم کار نشي کېدی نو د داسې دوو کارونو د تړلو دپاره چې کوم ټکي استعمالیږي هغوی ته د شرط یا شرط د شرط و جزا شرط یا نه شرط و جزا ها شرط و جزا توري وای ټیک ده کنه یعنی داسې دوه جملې دي ٹھیک ده چې په هغه جملو کې یوه ایسه چې کوم دی شرطي بیا چې کله هغه شرط سټیسفای شي نو بیا د هغې هغه دویم پارټ چې کوم دی هغه کیږي نو دغې ته مونږ شرط جزا وایو کوم کار باندې چې بل موقوف وي هغه ته شرط وایي او کوم کار چې پرې موقوف وي هغې ته جزا وایي ٹھیک شو کا نو تر سو نه کله چې وغیره دا زموږ سره داسې ټکي دي چې دې ته مونږ د شرط جزا تورې وایو لکه تر سو چې ته نه یې راغلی زما نو ګوره تر څو چې ته نه یې راغلی دا زموږ سره د جملې اولنۍ برخه ده دویم زموږ سره زه نه زما دا د جملې دویمه برخه ده په اولنۍ برخه کې زموږ سره تر څو چې چې دی دا څه شی دی دا د شرط و جزا توره ده خا ته نه یې راغلی زه نه زما دا دوه حصې شوې نو په دې کې دا اولنۍ حصه چې کوم ده دا څه شی شو دا شرط شو او دویمه حصه چې کوم ده دا یوه دا جزا شو د دې شرط که دا شرط چېرته ټیک وو نو دا جزا به یي او که دا شرط غلط وو نو بیا به دا جزا نه یي ٹھیک ده همدغه شانتې تر کومې چې انقلاب نه وي راغلی دا ملک نه ټیک کیږي نو ګوره د دې جملې دوه برخې دي اولنۍ برخه کې تر کومې چې انقلاب نه وي راغلی او دویمه برخه کې مونږ سوایو دا ملک نه ټیکي دا ملک دا ریاست نه ټیکيږي اوس په دې کې تر کومې چې دا زموږ سره داسې سیس دی چې د دې د وجې دا پورا کانټیکسټ دی دا سټرکچر د سنټینس د دې د وجې جوړ دی
دا زمو سره د شرط او جزا تور په دې کې دا اولنې انقلاب نوی راغله نو دا زمو سره څه شه دا زمو سره شرط ده او دا دویمه پارت دا یو پارت چې کوم ده دا حصہ چې کوم ده دا زمو سره د جزا په توګه دلته کې لیکل شوی ده چې سر وی ټوپۍ ډېری چې سر وی ټوپۍ ډېری یا چې سر حیات وی ټوپۍ ډېری ٹھیک ده نو چې سر حیات وی ټوپۍ ډېری نو تاسو ګورئ او ټوپۍ ډېری دا زمو سره یو حصہ ده او چې سر وی یا چې سر حیات وی نو دا دوهمه حصہ ده په دې اولنی حصہ کې دا چې ټکه چې دلته کې د حروف شرط و جزا استعمال شوی دی او سر وی نو دا زمو سره شرط شو او ټوپۍ ډېری دا زمو سره د دې جزا شو کباران و نشي نو فصل به خراب شي کباران و نشي نو فصل به خراب شي که او نو د وجه هم مونږ تړون کولای شو دلته تاسو کتای شئ دا ایسه دی وا یو ایسه د هم سره دا ده په دې اول نه ایسه کې که او په دې منځ کې نو دا د بیا مشترکه تور باندې دا دوانه چې دي دا سید شرط او جزا تور دي په دې منځ کې دلته کې د هم سره شرط کولای شو دي او په دې ځکه دا غي جزا ده ها که خوړ کې وبوي نو جرنده به ګرځي نو دې هم تاسو کا او نو دلته کې نو ټیک شو او کا دا زمو سره د شرط او جزا توري شوي دا زمو سره اولنی حصہ چې کوم دا خوړ کې اوبه وي نو دا زمو سره اولنی برخه ده او دا دویم زمو سره دویمه برخه زمو سره دا ده نو اولنی برخه چې کوم ده یعنی خوړ کې اوبه وي دا زمو سره شرط شو او جرنده به ګرځي دا زمو سره د دې جزا شو همدا زمو سره وو اتم قسم اوس رازونه هم قسم لا نهم قسم زمو سره د توري دی د بیان توري دا صرف یو توري دی او هغه دی چی ٹھیک ده ان یو توره یو ټکی دی چی دا داسې توري دی چې دې ته مونږ حروف بیان وایو یا حرف بیان دا چې کله داسې راشي چې د جملې د وړمبنۍ حصې وضاحت ورکړي یا وروستي بیان مخکې حصې ته وتنبوي وروستو چې کوم بیان وي هغه وتنبوي هغه ریفلیکس کی مخکېنۍ حصې ته د جملې مخکېنۍ حصې ته نو بیا دغې ته مونږ د بیان تور وایو لکه هغه وایي چې وخت ډېر کم دی ټول کار به پکې ونه شي هغه وایي چې ټیک ده که نه اوس ګورئ هغه وایي او مخکې چې کوم دی دا ټول د هغه وضاحت شو نو د جملې وضاحت د دې نه مخ کې شوی دی لہذا د دې چې کار څه دی د دې چې کار دا دی چې د دغې جملې چې د دغې غټې جملې چې د کمپلیکس جملې یو پارت او بل پارت د ایکسپلینیټری طریقې سره بیان کړي هغه وایي څه وایي دا پوره خبره هغه کوي ٹھیک ده پیغمبر علیه السلام فرمایي چې مونز د جنت کنجي ده یعنی چابي ده نو دا چې دلته کې بطور بیان راغلی دی دے بیان د دغه سبجیکټ یا د دغه کارکون کی مزید وضاحت کی چغه ویلی سدی ما درته یو ځل ویلی دی چې ستا کار ز نشم کوله ٹھیک ده کنه نو دغه جملې مزید وضاحت چې کوم دی د پورا سنس د پاره د مزید وضاحت پدې چې کی شوه نو دا زم سر دے د حرف نه هم قسم لسم قسم تورې چې کوم دی د قسم تورې دی دا توری په جمله کې د قسم خوړلو یا د ورکولو د پاره استعمالیږي لکه موږ وایو کنه قسم دی والله بالله ٹھیک ده په دې کې دا دې چې دی قسم دی وا دا شان به دا ټکی چې دی دا سړي دا زموږ سره د قسم توری دی ما دې دا استاد سر قسم وي ٹھیک ده کنه او دا شانتي والله دا هر صفانی دی والله دا هر څه فانی دی یو لسم قسم زمو سره د توري چې دی هغه دی د بللو توري یا حروف ندا یا د بللو توري دا هغه توري دی چې په چاته پر اواز ورکول کیږي یا بلل کیږي څوک په مونږه بلو یا مونږه چاته په دې باندې اواز ورکو لکه مونږه ای او سوري ای او ه وا یا وا وغیرہ پدی پسی بیا منادی رازی منادی سے مطلب
چې چاته موږ आवाज کوو د هغې نعم البدل د هغې ادا د هغې اشاره یعنی اے هلکا او ملګریا هے بچیا یا رورا و مورې و زړګیا ٹھیک ده نو دا زموږ سره مخکې چې کوم دی دې ته موږ منادی وایو ٹھیک ده دا چې کوم زړګیا شو مورې شو بچی شو رورا شو دا منادی شو او دا کوم وا یا وا او داسې دي دا ندا دي دولسم قسم زموږ سره د توري چې دی هغه دی د تعجب توري دا هغه توري دي چې د حیرانتیا یا د تعجب دپاره استعمالیږي لکه پو پوی اوه هو سب سبحان الله ماشاء الله څنګه ټیک ده نو دا د تعجب دپاره استعمالیږي لنګ وایو خا ته به اوس ماته چل خا ٹھیک شو پو دا لا څنګه چل دی ٹھیک شو توبه دومره ګڼ کسان د تعجب دپاره دا سټکی چې استعمالیږي دي تمګه د تعجب توري وایي صحیح ده نو په تعجب په تور باندې مونږ سکو د یو حیرانتیا څرګندو دیارلسم قسم زموږ سره دی د خوشحالۍ توري د خوشحالۍ توري څنګه چې د نوم نه پته لګي چې دا هغه توري دي چې د خوشحالۍ په وخت کې مونږ وایو لکه دا داسې توري دي چې د خوشحالۍ په وخت ویلی کېږي لکه وا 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 احا اللالا وخیرو ټیک شو که نه ایوا دا داسې ټکي دي چې مونږ د خوشحالۍ په وخت کې د یو څیز په باره کې وایو نو دې ته به مونږ د خوشحالۍ توري وایو صحیح ده دې ته حروف انبساط هم وایي حروف انبساط ورته هم ویلی کېږي سوارلسم قسم زمو سره دی د ایجاب توري دا توري د څه د نارې یا د غږ په جواب کې ویل کېږي څوک مونږ ته آواز وکړي څوک مونږ وبلي نو مونږ د هغې په جواب کې بیا وته څه خبره چې کوو نو هغې ته مونږ د ایجاب توري وایو یعنې جواب پای کې ورکولی کېږي لکه مونږ څوک کار وایي خا صحیح ده ها جی قربان زار ٹھیک ده نو دا هغه دغه دی چې کله مونږ ته څوک دی څه وکار وایي د هغې کار ریسپانس مونږ ورکو د هغې کار مونږ جواب ورکو نو هغه جواب په دې تورو باندې مونږ ورکو لحاظه داسې غوندې توري چې دا د ایجاب توري دي په دې لیکچر کې مونږ څوارلس قسمونه د تورو د توري وکړل انشاءالله په بل لیکچر کې مونږ باقي څوارلس کوو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله پامان